بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مالغورو. لا تيم بيت سنازل تيم نكاكا تا جوا. بنا كاسيا ولا كوا. لا طوري جا جوا تا جوا. كاسيا متعلق تزني جاي. دا ټیم بیا درو جماعت ټیم دی مقصد هم دا دی انسانیت د انسانانو خدمت او د دې لپاره لای برا شو دا د لپاره نه راځي چې یو انسان دا کومه وي چې را د یو انسان ته د زمير روچت چې د یو انسان زین روچت چې یو انسان سوچ روچت چې زګه موږ په هر یو کار کې کم یو کار د شیطانی کم یو کار د ګنای په هغه کې موږ یو سکند شوټ نه کوو هغه موږ په یو سکند کې دند نه دند نه کوو کم یو چې د الله کاری د الله په کار کې زړه روما نه د ماجو سره راځي کم یو چې د الله کاری په هغه کار کې مونږ سوچ کوو نو چې کله مونږ په کې سوچ وکړو هغه کار زمونږ نه اخوا دی خوشي که هغه کار به مونږ ومکو نو الله پاک هغه نه قبلوي به ځکه چې لکه څنګه مونږ موبایل لرو د موبایل په شیشه کې یو ټکی که نه نو هغه ټک ته مونږ ګورو مونږ هغه موبایل په هغه ریټ نه مونږ یاره د شیشه کې ټک دی کله نور داسې یو شی که نه چې په هغې کې یو داغ وي یو مسله وي نو موږ د هغه شي نه رسته کېږو مونږ یاره دا کار نه کوو ولې دا دا وجه دا ده نو داسې د الله کار هم چې د الله کار وي نو د الله کار هم داسې په منډه کوئ څنګه چې د شیطان کار کوئ څنګه چې د ګنا کار له یو سړی په منډه ځي که یو سړي ته یو نانه رنګ وکړي وي یاره پلانکي ځي کې ویالې مه وراشه یو ته وي زي لوړ وکړه نو په یو سکنډ پی سي او په سکنډونو کې کراس کوي موبا په سړک ته په منډه ورځي ولې چې هغه کار د ګنا دی که څوک ورته نشه کوو په یو سکنډ کې پردي کلي پردي پټي هر یو ځایو پسې کراس کوي اول ته ځي او هغه نشه او تماشه کوي ولې دا کار د ګناه دی په هغه د شیطان د خوشحالۍ دپاره دی کوم چې د الله د خوشحالۍ دپاره پای کې به تا د شیطان به تا ودرئ هغه به تا راکاږي د هغه کار نه هغه به تا د هغه ځي نه دغه کوي چې نه دا کار مه کوه دا کار د ګناه دی دا کار له مور د ګناه دی دا کار د هغې نه به تا لکه مخ اړئ یو داسې کار به تا ته مخامخ کوي چې به غلط یا به تا ته مخامخ کوي هغې دپاره نو زه دې ټولو مسلمانانو ته وایم چې د الله د رسول او د الله بدغه ګوره د دې خلکو خدمت خلک هغه ما دغه شوی وي وایي د خانه کعبه ورانه که خو د انسان زړه ما ازاره وه نو دې کې به ډېر خلک چا به دې خلکو نه ازارې نه دې خلکو لکه د چا چا سره زور نشته دی خو نه حق کېږي د دې مشر کینه کینه سبو برابر کې چا به کینه یې خوراکات دې خپل تر وبله خوراکات دې شبه دې له مرسه برابر کې خوراکات دې غلطه نو دا کار د الله د رضا د الله د رضا چې کوم کاری پای کې د دونه نه دونه دونه د ذرې عمر تاسو خالي لو کوي هغه ربي کوي ما خو ته پرون وی چې لس لوټ پای زره وتم هغه ربي کوي هغه رب پای کوي او تاسو خالي درځنه نه وي مننه نه ورونه خوشاله اوسه ګوندیو سه بریالیو سه بال سه وسته د مزدغه کشم هغه دې په ټول شپه لګاو کشم ما دادی ما شو اروانه تک کې نه ځو